ليه بزهق بقى يا عم؟ أكبر الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. خدای د هر شی پیدا کوونکی او د دې سپوزر کوونکی د هر شی ټیک کیر کوونکی له مقاليد السماوات والارض د اسمانونو د ژوند ټولې کونکیانې د الله په لاس کې د الله کنټرول کې دي اولئک کوم کسان چې خدای د آیاتو انکار کوي دغه ډوزر دی دا په خساره کې دی ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله تعالى ولما تعطوا دا حكم واضح كره أستان الرهان دي بيغبران تقول لأن أشركت لا يحتدي ولا حزيد بار دي مشركك دا خلال تدازي لم يعشت خبر كي يصر لأن أشركت لحظة لأن أشركت لحظة دا وصرقيت تكتا شرك دي وصي كند بارهم لا يحتدي عمل نو ما ذکر کې څومره خیر کړل دا به ټول دین بد شي دا به ټول دې چې دا به ټول کرش ته نه يحبط العمل ولا تكون من الخاسرين او ته به ټول شي ستا پر کړ باندې به شي بل ان الله فاعبد ربك سي الله وي بل خاص د الله عبادت وکي او ټول عمر کې دې کړ کمپرومایز سو دا بازه د مداهنه د نه دې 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 ګوډ جاي شي او کوم من الشاکرین وقرأت خدای بندگی کے مجدد توفیق در کرے تو خدای شکر ہم کوا یعنی مستی موگا ہوگا نمونگ دانا چا خدای سرم احسان ہوگا چا خدای دے موگا لیتا دیر خسائی نا پس مو خدای تو یا تا دا موگا خدای مورتا موگا تو خدای موگا مونگا انتا قالا خونی خاص دوئی تو خدای اللہ فعبد وکل من الشاکرین و پسیسو اللہ تعالی فرمائی چا تا خروز عمل چا تا ہوئی زمون سره زمون ته خدای هر یو عبادت کوي دای په خپل د بوتانه عبادت کوي دای تر اوسه لا خدای پیژندل نه ما قدر الله په حق القدر لفظي معنی دا چې دای په حق وزن باندې خدای وزن کړل دی خدای وزن څو دی د دې وجه خدای اخو دی په من دی او ما قدر الله حق القدر والارض جميعا قبل تقول اسمه قد خدای کوم دی کله والسماوات مطويه بيمين او ټول اسمان له الله په لاس کې سبحانه وتعالى ان يشركون الله ودليت ما صرفكم شريكات بين اكيد دي ما صار تعلق سله دي بكم صفات ما صار شريك نه لفظ دي کی نه مفهوم دي دغلي دا قاری سے چکم تصور یہ سبحان اللہ زمان منتظر سلام دے قام الرسول صلى الله عليه وسلم فندو وسيكون الناس النبي صلى الله عليه وسلم فرمى جلدي تكلانيه دليل جدا ربنا فينا الا يخلق بكسر الكلمات دي تبيا غير بيتي دي زين ده القران تبيا بيوا ها جاوي كده تو دوسا ولا خبوي بس هو المشت لا ولا يخلق بكسر الكلمات كما قال عشان روش باك دلوار صديو بنو ها ما تجي اسكو يا راي تشي بصوت وهو الذي إذا سمعته الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا